الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم باب زيادتكم على الإثبات بالسداد والأدلة باب دې په بیان د یادوالي د اطمینان د زړه کې په ظاهرېدو د دلایلو باندې چې دلایل ښکاره شي ظاهر شي په ظهور د دلایلو سره اطمینان دا په زړه کې هم راځي معنا دا چې دلایل خفي وي نه وي اطمینان وي خو بیا مزید اطمینان نه وي فتظاهر د ادله سره د زیادت اطمینان د حاصلېدو زیادت اطمینان وفي قال حدثني حرمة بن يحيى قال أخبرنا وعن قال أخبرني يوسف بن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن وسعيد بن زيد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له أنت بجسمك عليه حق بالشك من غير حقداري بشك باني إبراهيم عليه السلام إذ قال ربي كذلك إبراهيم عليه السلام فرمضان أرني أخي ما كيف تحيي الموتى تسنى مريد بك قال لا تبارك وتعالى قوم أولم تؤمن أيستار تصديق نسبة لباني قال إبراهيم عليه السلام بلا ما تصديق شري ولكن يتمتين قلبي لیکن دې پاتې زما د مطمئن شي غړمه دا مطمئن شي نبی رسول الله نحن احق بالشك من ابراهيم عليه السلام من شک باندې حق ده شک د ابراهيم عليه السلام حق ده مستحيل او محال ځکه چې ابراهيم عليه السلام د مړو په ځوانۍ کې شک نه دې حدیث معنا دا ده چې پیغمبر علیه السلام وایي کچې ته شک د مړي په ژوند کېدو کې ابراهیم علیه السلام ته دا پېښېدلې نو زه به ډېر حقدار او شک باندې د ابراهیم علیه السلام صحابو د نبی علیه السلام تاسو ته پته ده چې ابراهیم علیه السلام شک نه دی کړی چې ابراهیم علیه السلام شک نه دی کړی نو تاسو ته پته ده چې زه شک نه کوم دیو نه پوښتنه چې ابراهيم عليه السلام هم شک نه کبل فرق شک کې خدای له انبياء عليه السلام انا احق به من ابراهيم ذو ډیر حقدار شک باندې ابراهيم عليه السلام زه شک نه کوم نه پوښتنه چې ابراهيم عليه السلام هم شک باندې او د ټول انبياء عليه السلام کې تخصیص د ابراهيم عليه السلام دا غي وجه دارت بعض دینونو ته دا آیات نه احتمال د شک راځي احتمال د شک چې ابراهيم عليه السلام شک دا دی نو د دې وجه نه دا غي ځکه او پیغمبر علیه السلام چې دا خبره دا د نبی علیه السلام ابراهيم علیه السلام ته ځان باندې ترجیح ورکړي ابراهيم علیه السلام په ځان باندې مخ دا تواضعا و ادبا دا د ابراهيم عليه السلام ادب د ابراهيم عليه السلام د پیغمبر اسلام په اجداد کې د هغه د ادب د وجنه یا د هغه وخت پیغمبر اسلام خبره کړې چې نبی اسلام د علم نو چې د آدم عليه السلام اولاد کې ټول کې بهترین زین دغه وخت پیغمبر اسلام ته د علم نو ذکر خبره دا یا د دې معنا دا ده نحن احق بالشك دې معنا دا ده د جماعت علماء کله چې د آیات الله پر نازل کړي د دې نو ورسته اولم تؤمن ابراهيم عليه السلام ته یو طائفي او جماعت خلق دا ویل چې ور ابراهيم عليه السلام شک کړي او زمونږ پیغمبر عليه السلام شک نبی عليه السلام شک نه او ابراهيم عليه السلام شک کړي د الله تعالی علم ته
دا اطمینان نشته دا په دې باندې یقین دا نشته نبی رسول الله فرماینا نحن احق بالشك من ابراهيم نو دې دوه معنا غواړي یو معنا دا ده چې تاسو ګمان د شک کوئ تاسو کوم ګمان د شک کوئ نو زه په دې باندې اولای ځکه دا تاسو چې کوم ګمان د شک کوئ دا د سره شک دی نه ابراهيم عليه السلام طلب د زیادت یقین کړی ابراهيم عليه السلام اطمینان قلبي کې زیاتواله رښتینی لپاره اوس ابراهيم عليه السلام چې دا سوال ابراهيم عليه السلام ولې سوال کوله د الله تبارک وتعالى ابراهيم عليه السلام سوال وجدان ابراهيم عليه السلام مقصود اطمینان قلبي چې زما علم رشي په کیفیت د خیال الله پر دامن څنګه ژوند دي دغه چې علم استدلالا دا خوشته په دی باندې او چې مشاهدتن ما ته حاصل شي دې مشاهده وکم الله تبارک وتعالى د امر څنګه داسې نو سوال د زیادت اطمینان دا شی او ابراهيم عليه السلام مشاهدتن سوال ولې وو دا غي وجه دا و چې علم استدلالي ته شکوک پیش کیږي هغه کې شکوک دار راځي او هغه علم چې معاینه حاصل شي مشاهده حاصل شي بیا په هغه علم کې شک او شبهه دانه نو ځکه ابراهيم عليه السلام د زیادت اطمینان لپاره د الله نه سوال یا د دې وجه دا چې ابراهيم عليه السلام د خپل منزلت د خپل مرتبه ذکر کول د الله تبارک وتعالى په نیت باندې چې الله په نیت باندې ما مرتبه ابراهيم عليه السلام دا ویل چې دې امتحان کولا چې زما د مرتبه د الله په نیت باندې الله تبارک وتعالى به زما دعا کوي زما د سوال به الله تبارک وتعالى قبول نو الله تعالی ودان ټونی ایا تاسو علم نشته تصدیق نه لري چې اسلام مرتبه زما په دې باندې ورته ته ما قلیل الله فلسطین ولې ټول مخلوقات چې ما ته ورکړې دا یو عظیم مرتبه ده دغه ولې دا خبره یا ابراهيم عليه السلام سوال چې وکړي زیادت یقین نه اته دا شک ابراهيم عليه السلام دا سوال وکړو د ترقی چې زما خبره د علم اليقين عين اليقين کلام علم اليقين مشتاق او چې زما عين اليقين په دی باندې شي دغه د علم اليقين او عين اليقين په مابین کې او دې ابراهيم عليه السلام دې لپاره الله نه سوال یا ابراهيم عليه السلام د دې وجه نه سوال چې څنګه مشرکان هغه حجت او دلیل نیوله الله تبارک وتعالى باندې و چې هر کله دې دلیل نیوله چې الله تبارک وتعالى مړی ژوندۍ کوي او ژوندۍ خلک دامړه الله تبارک وتعالى ابراهيم عليه السلام سوال کوي یا الله دا قوم یقین شتا منګ دلیل نشو په مشرکان باندې موږ هغه رب دې یحیی و یمیت مرګ او ژوند اختیار د الله تعالی او ما ته د دې دلیل عیانا دا ظاهرا دا او کوي چې دا څنګه مړی ژوند کیږي او ژوند کیږي دا را عیانا الله تبارک وتعالى وحكم فخذ أربعة من الطير سلور مرغان اویسا هغه قیمکا جدا ګډ وړ کا یو دیتا د غرونو په سرونو باندې کېږه او بیا ورته اشاره وکړه یا دینه ثانیا تا د منډي وی او منډي وی هغه بتاته ابراهيم عليه السلام امته کار وکړ دانه مې زیادت اطمینان د پاره کارغه او تارا شرک او طاووس دا ابراهيم عليه السلام غره ابراهيم عليه السلام دا ونیو
دګورا او دې کې حکمت ده تاسو کې غرور او تکبر ځان ته جوړي هم څه من دي ګرځي نور سمره تایم زما یو لطیف په خلمنډي وي یو باڼه کې په خلمنډي وي تکبر غرور تکبر دا غني هغه چې مردار کوي لا مردار حرام باندې مردار کوي پاتې شو توتره کې عجلت او چالاکی ده عجلت چالاکی ونه کې سبب ختم دی او مخکې تخریب لري توتره په شان ته ځان نه جوړ نو ابراهيم عليه السلام دا سوال د شک په بنیاد باندې نه دی کړی چې ابراهيم عليه السلام شک نه دی ابراهيم عليه السلام اطمینان کړی یا بعض امام ابو الحسن واحدی وی اصل کې ابراهيم عليه السلام دریا په غاړه کې رجلا دریا په غاړه باندې یو مردار وي مردار باندې سبوع درندگان او مرغان ټول احتو دي خپل ابراهيم عليه السلام فکر وکړ سوچ وکړ چې الله دا مردار څومره متفرقه څومره فرح جناورم کړی همدارنګه مرغان کړی کارغان دا جناور علي دا خوري وزي یا الله پاک تبارک وتعالى تا د دې ته حیران چې دا څنګه راځي کیږي څنګه وجن کیږي څنګه د دې عجاب یو شي دا ډېر متفرق احوال الله تعالی کوي الله ما د دې مشاهده وکړي مشاهدتن راته وکړي الله او ته ویل چې واه کيما جوړه کا ټول یو دې خط کا مېده کو بیا وسیاتین آیا چې مشاهدتن تاته دغه ويرحم الله لوطا رحمه السلام ويرحم دي كلالو السلام عليه قطان يدوي الى ركن شديد بشكل پناه وړ ركن شديد تا ركن شديد ويرحم الله رحم دي الله پاک دا ترحم نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم ولی لوط علیہ السلام د قوم شرائط او سختی برداشت کړ لوط علیہ السلام چې څومره ضرر ورته رسېدلی دی ضرر ورته ملا شي باقي باندې صبر د الله تعالی رسول الله تکلیف دار دومره تکلیف ورته ورسېدل چې لوط علیہ السلام محتاج شو دې قول ته دې ته محتاج شو چې لو ان لي بكم کاش کې زمان قدرت او طاقت ستاسو په لمن دا پیغمبر علیہ السلام ثنا صفت لوط علیہ السلام لوط علیہ السلام په صبر باندې لوط علیہ السلام په استقامت باندې دې مزایق او دې تکلیفات او دې مشکلات چې پر دې وطن سره او لوط علیہ السلام دومره تکلیف دان او معنا دا د لفظ کان یأوی الى رکن چې معنا دا د لوط علیہ السلام ظلم مطمئن بالکل غړې مطمئن د دې استناد بر وصف الله تبارک وتعالى د الله نه ما سوا بل چاته لوط علیہ السلام ذره التفات نه لوط علیہ السلام بل طرف ته تکتل نه لوط علیہ السلام چې دا خبره کوي تجربه باندې وایي دا اظهار د عذر کې ملمنو ته وایي چې زد د فضل نشه کوله چې زما دلته قوم نشته زما قبیله نشته زما دلته داسې خل نشته چې زما مددګار شي د بل وطن سره ما او دلته راغلي ملمنو په مخکې خپل عذر شي د ملمرې شي ملمخو د تاسو هم دا نا وخت ملمرا تیار سات دال کچالان لوګان ته پټ ماټن دی وراوړ اوس ملمه ته عذر پیش کړي چې راته خو एकदम راغی کمه کې راغی تشریح ما وتا مینه سوي کړو ما وغه په خپل ما د انتظام ما وتا لوط علیہ السلام ته زما قوم قبیله وې نو ما وتا چې دفع کړو د هغه په مخ کې عذر داش ذکر لوط علیہ السلام د دې قوم نه د دې د نسب نه نو ذکر داخل خصوصیان او لوط علیہ السلام دا د شام
اصل کې د شام راغلي ابراهيم عليه السلام نوح عليه السلام دا د هرات هر کله چې ابراهيم عليه السلام هجرت کوله نو لوط عليه السلام دا ورسره موجود نو الله تبارک وتعالى لوط عليه السلام اهل صدوم تراول چې څه هغه ته ورشه نو ذکر لوط عليه السلام وي ته زما اقارب وي زما قبيله وي ما باغینه طلب د مدد کړو نو تاسو نه به ما دفاع کړو د میلمنونو له دفاع کړو د میلمنونو د دفاع دا ضرور ده چې څه ولګي دفاع دا کوڅه د میلمنونو ما په دفاع کړو او مشکل قبيله نشته یوازې د بل دیو د بل وطن سره مرغلې ما نو میلمنو کې خپل عذر نشي او پیغمبر علیه السلام لوط علیه السلام باندې الله رحم کی چې لوط علیه السلام ته الله ثم صبر استقامت ورکړ دی نبی علیہ السلام وی ولو لبست فی السجن طول لبس یوسف کما ځان ته کړی و چې په اندازه قوت د دم کې یوسف علیہ السلام د اجبت داعیه چې داعیه راغله ما ورته جواب ویل چې ویل راولا ولخا معنا دا د اسرعت الاجابه ما بد هغه خبر ډیر سره قبول کړی و د جیل نه کوتل چې راوځه زغره د قوت ول ما به مقصد دار چې پیغمبر اسلام ما به طلب د براءت دانو کړ دلته نبی صلی الله علیه وسلم سخت صبر یوسف علیه السلام باندې چې سپنن تلاکی و چې له جیل نه راوځه کړه خو جیل کې څنګه شابه دمه درو وته چلاکی و نه کړه بلکې هغه اولګ د ویلا شي تاسو کوي حال معلوم کین هغه نه باندې راشي او نبی رسول الله چې دا خبره کې دا تواضع د کبیر او د لوی سړي مرتبه کمی نه بلکې د هغه په مرتبه کې نورم زیاتواله راوي مرتبه نورم دا وچي د هغه په مرتبه کې نورم لوی واله راوي نورم اجلال د هغه په مرتبه کې دا یا پیغمبر اسلام دا خبره هغه وخت کړی چې نبی رسول الله ته علم نو چې افضل د ټول نه ما نو په هغه وخت دا خبره نبی رسول الله وی کما ته ظاهر راغلی ذکر یوسف علیہ السلام وہ کان په جیل کې او وہ کان په جیل کې رحمه نو بیم چې ظاهر یوسف علیہ السلام ته وی چې راغلی او بادشاہ دی وړي یوسف علیہ السلام روز دینا دومره صبر استقامت وکړي بلار شي معلومات ما بال نسوت الذي قطعنا ايدينا وخذنا مخنا چې لاسونه په کړي واغې سو ملامتیا چاته د ملامت مو هغه ملامت او یو ځل تاسو په دې معلومات چې ورانه د دې نه تاسو خو نه تاسو کو هغه ورته ویل چې د په دې باندې د سو او د بدی ګمان ولقد راوتن ان ما تخل ځان مطالبه کړو هغه دا دې چې یوسف علی السلام قرار یې دا خبره ده یوسف علی السلام دا غنه باندې چې نه وته دې صبر استقامت د پیغمبر اسلام اشاره کوي الله څومره صبر استقامت کوي دغه جیل کې یو ورځ تیر رسول یې شوی راوځه ورخه او پیغام درنه په پاتې بټیا وندر نه پاتې او در وځي ان څه پیالو چانک باندې لګي یوسف علی السلام وو کاله دیم چالاکی نه کې ولا څه معلومات دي تاسو کې چې ملامتیا چاته پیغمبر اسلام دا به صبر استقامت ده او ان شاء الله تعالی ان شاء الله ویلو سره بعد خلکو په مسلمان باندې انکار کړي خدا هغه خلک انکار کړي چې چا علم هغه دې دا غي وجه دا چې امام مسلم محدثني به ان شاء الله شوي ناغي سوال کړ چې امام مسلم خپل پکې شرط ان شاء الله دا بسنه قابل د حجت او دلیل هغه خپل په حدیث کې شرط لیکن موږ دا صوت او خیال باطل دا صحیح نه وایي ځکه امام مسلم په دې باندې حجت نیول نه په دې سند باندې بلکې دا سند امام مسلم متابعتن ذکر کړی دا سند استشهادن ذکر کړی
نو دغه په مطالعاتو کې شواهدو کې هغه شی احتمال لري چې هغه په اصول کې نه لري په شواهدو او توابعاتو کې هغه شی جائز دی چې په اصول کې جائز نه دی امام مسلم په دې باندې ترجمه اسباق ثابتې نه په استشهاد نه لیکل ندی وجنا بری باندې د اعتراف دانو اور حدثنا جويد بن مالك عن الزهري عن سعيد بن المسيب وابا عمر اخبره عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بلسان الانسان سوري وبحديث مالك ولكن يطمئن قال ثم قرأ هذه الآية حتى فرغ منها هذه الآياتنا قال وبه قال حدثنا وقت بن حميد قال حدثني يقول يعني ابن ابراهيم بن سعد قال حدثنا ابو عن الزهري كروايه مالك باسناده وقال ثم قرأ هذه الآية حتى انزلها حتى اتمها هذه آياتنا فأولي بإيمان بالله الذي لا محمد صلى الله عليه وسلم إلى جميع الناس ونسل من دليل الدين. مقصد کو بیان وجود ایمان ایمان واجب دی پر رسالت د پیغمبر علیه السلام باندې چې نبی علیه السلام رسالت دا عام الى جميع الناس پیغمبر علیه السلام ټول مخلوق ته رانی بل شي شخصیت مخکې انبیاء علیه السلام چې راتلله د یو کلی د یو علاقې د یو قوم سره به خاص یو کلی سره به خاص نو ابراهیم علیه السلام یو طرف ته پیغمبر لوط علیه السلام سجین ته وځي په بنی اسرائیل کې موسی علیه السلام په مصر کې په مدین کې حضرت شعیب علیه السلام پیغمبر د نبی علیه السلام رسالت او نبوت دا عام دی الی جميع الناس دا ټول مخلوق د لپاره الله به حیثیت پیغمبر راغلی باب په بیان د نسخ د ملت مخکې انبیاء علیه السلام چې څومره دینونه هغه به ملته په دین د نبی علیه السلام باندې دا ټول منسوخ شي د نبی علیه السلام دین دا د ټول انبیاء علیه السلام دینونه هغه نسخ قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ابن مسعود بن جابر بن النبي عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما من الانبياء بشبيه لا من الانبياء بالنبي يستدل انبياء وبيغمر الا قد اوتي مگر دا چې ورکړل شي و دیتا ما مثله امن عليه قد عطيا فتاقي کرور کړي شو هغه من الآيات د معجزاتنا هغه کرور کړي شي او د خوارق العاداتنا ما مثله آمن عليه البشر دا ما مثله کې دا ما موصوله او دا ما موصوله دا مفعول ثاني واقع شوی د کومه د فعل ذکر اوعطیه دو مفعول واحده متعدی کی مفعولین او دا مثله دا مبتدا دا آمن علیه دا آمن خبر دا جمله اسمیه دا بسیله دا لپاره د ما موصولی ده او دلته مثل اطلاق شوی ولیکن مراد په دې سره عین شی دی مساوي دي شي کنه مراد نو معنا دا چې هر نبی ته آیات ورکړل شوی دی هر نبی ته یو معجزه ورکړل شوی ده هر نبی ته یو خوارق العادت ورکړل شوی دی اکثر شان د دې نه داو د دې آیاتو نه د دې معجزات شان دا چې د دې مشاهدات انسان کړي نو آمن علیه البشر نو ایمان با په دې باندې بشر دا راوړو د دې معجزاتو د دې خوارق العادات د وجنا بشر په ایمان دا راوړو آمن علیه دا علا په معنا د لام سره او یا په معنا د دې سره او نقطه په تعبیر کې په علا باندې شوی ده ذکر د علا متضمن دی معنا د غلبې ده معنا دا د یؤمن بذلک مغلوبا علیه نیو ایمان راوړو د آیات معجزات دا غالبا
او دا سړی په د هغې په مقابل کې دا مغلوب نو د دې وجې نه ایمان به په دې باندې راوړي هغه داسې ظاهر خوارق العادات هغه دا ورکړی شي وانما كان الذي اوتيت بشك هغه شی چې ما ته راکړی شوی دی وحیا نو دا وحی ده چې کوم شی ما ته راکړی شوی دی اوحیا وحیا دا ما ته کوم راکړی شوی دا وحی ده او الله الی لما ته وحی کړي فارجو مثاتم ان اكون اکثرهم چې دشم اکثر دینه تابعا تابعا کہ یوم القیامت تو ما تابعداري و ډیر شي پورې د قیامت کې اکثرهم تابعا دبا اکثر الذين د حیثیت د تابعداران کې پورې د قیامت کې زما تابعداران مړي دي کې اشاره ده دیتا چې معجزات غیر د انبیاء علیه السلام د ظهور د وجنا چې نور انبیاء علیه السلام معجزې هغه ظاهر د نور انبیاء علیه السلام معجزې هغه ښکاروي ایمان باندې بشر راوړیو ایمان باندې بشر دا راوړیو معنا دا هغه داسې معجزې وي انسان به ویلي د هغې زړونه به ځان سره کاږله د هغې تصدیق دې کوله خامخا زړه ځان سره کاږله او د هغې تصدیق دا به کوله لکه امثال موسی علیه السلام دا داسې معجزه وه ځان ته چې دی نو خپل زړونه راکاږله لکه یا لکه انفلاق د بحر عبوره دریاب چې دی نو میانځکې لاره پیدا کېدل اوبه چې دی د غره په شان ته داسې ودرېدل او میانځکې لارې او بني اسرائیل او ناشکره خلک پکې روان او دي او بیا دا دی تشویش کېدی چې موږ بچلو زموږ نور انډیوالان به بچ شوي میانځکې کړکۍ جوړې شوې یو بل به کتله او چې د هغې بدیږي د لدې یاغې 12 لارې جوړې شوې او هر ځای په ډله پسې روان دا داسې معجزه وه چې زړه د انسان چې د نو راکاږي په ایمان ته یا لکه مړو بندي کول عیسی علیه السلام وویل قم باذن الله د الله په اذن باندې پورته شه سړی باندې راکوږي شو یا لکه د کان نه لس میاشتنی بلار بکو پراوتل قوم صالحو کو پیدا کا لس میاشتنی بلار بکو کوي لس میاشتنی بلار بکو پرا پیدا کا ذکر داړي را محبوب کو په عربو کې فاذا العشار عطلت ذکر دې ډیره محبوب کو خوا دا محبوب ترین مال دیو دا د خلق سنت نه راغله نبی له سلام وای زما معجزه چې کوم د وحیا زما معجزه چې نو دا وحی مطلوبه د دې اعجاز باندې هر څړې نه پیږي مگر هغه څړې پیږي چې الله کمال عقل ورکړي وي د دې په اعجاز باندې هر څړې پیږي نه مگر هغه څړې پیږي چې هغه عقل کامل وي هغه څړې پیږي چې هغه شدت النظر والا وي د هغه نظر پیږي الله پورا عقل ورکړي وي نو هغه څړې په دې باندې پیږي او دا چا هر چا تخکار کېږي نه هر څړې په باندې پیږي نه نو الله پاک د ټول امتونو کې دغه شی چې د فکر او نظر سره تعلق لري د کمال عقل سره تعلق لري الله زما امت ته ورکړي دي دا دلیل دی په دې باندې چې زما امتیان الله په کمال عقل پیدا کړی دي د دې عقل چې دی نو کامل دی دې ته الله حدت نظر ورکړي دي د دې نظر هغه تیز دی نو زما امید دا دی ایمان لرم د خپل امت نه چې دې به اکثر او غالب وي ځکه دې ته الله عقل ورکړي دي په عقل سوچ او فکر باندې قران کریم نه چې دې نو د هغه فصاحت او بلاغت معلومه په دې باندې و ایمان راوړي ځکه زه امید ساتما ان اكون اكثرهم تابعا يوم القيامه فنسبت نوران بیا السلام دا د ټولان بیا السلام د زما تابعداران داړي زما تابعداران داړي نو دا معنا ده نبی له سلام له سماته چې کوم معجزه راکړه شی قران کریم دا ډیره ظاهره ده ډیره ښکاره ده چې دا قران دا سه معجزه مخکې انبیاء علیه السلام ته دا نه دا ورکړی شوي یا معنا دا ده نبی له سلام ما ته چې معجزه راکړی شوی قران پاک دی دې قران پاک د تخیل
څوک دا خیال نشي کولای په دیوانی دا د شروي دا د جادو وی دا د کهانت وی په خلاف د نور انبیاء علیه السلام معجزونا د کاږي تدا خیال لا تل شغل سحر خیال کوي لږه امسان اجدها جوړول سحر استعمال پکې کېږي دا سیدې د کاغه طاهران درال هغه هم د رسیونا او د ډډونو د دې ګرګونا د دې ونو ډډونو هغه ماران جوړ کړ په دې دلا او په دې دلا چې ماران ځاتې نه جوړ کړ نو قریب دی ځکه د دې صورت شکل دا خیال دا راتلی شي لکه موسی علیہ السلام طاهران خیال وکړو چې موسی علیہ السلام دی امتان لکه چې دې سحر په باندې په دې نه اجدها چې نه جوړ شو بعض عوامو ته خیال کېدل شي او قرآن وصل لګټینا دې شي دا د سوچي چې دا هغه سحر دی حقیقتا راوته نه دا سحر دی دا جادو د دې نه راوته دا احتمال کې چې دا خیال کې شي نو معنا دا د سحر او د معجزې په مابین کې دا حدت نظر غواړي دا فکر غواړي او نظر غواړي کله کله سړی په تساو شي عقیده کې او ما ته چې کوم معجزه قران کریم راکړی شوی دی باندې د سحر د جادو د کهانت هیڅ خیال نشي کېدلی چې دا د سحر دا د جادو درېم معنا دا نبی له سلام مخکې انبیاء علیه السلام ته معجزې ورکړې شي هغه انبیاء علیه السلام معجزې انبیاء علیہ السلام او پاشو معجزې مترخص نشوي او ما ته چې کوم معجزه را کړې شوی دا ما ته چې کوم معجزه را کړې شوی دا قرآن کریم دی قرآن کریم دا چې معجزه ده د قیامت پورې باقی پاتې وي د دې فصاحت او بلاغت د دې عجیب طرز بیان د دې عجیب چې دینو طریقه چې انسان او پیریان دواړه د دین عاجز دي ولن اجتمعت الانس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن ولا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا يوم الامداد في قرآن کریم په شان باندې قرآن نشي جوړولې قرآن نا لسور بعشر سور مفتريات لسنا فأتوا بسورة من مثله یو سورة نشي جمعولې کدا راجم شي بلکې وسنا واخلا تر قیامت پورې راځي وشي نو دیم نشي کولای قیامت پورې دی په قادر نشي په دی باندې قران کریم چیلنج ورکړي دا مشرکان يهود نصارا د دنیا کې قسم ردلګانو ټول سرونه خط کړ ګور مشرکان ځانو نه مړکړه بچي مړکړه ځوانان مړکړه بچي یتیمان کړه خزي کون نکړي ولیکن جنگ ته تیار او سر پر کول ته تیار او ورته د قران کریم په مثال باندې یو صورت جوړولې شو پاتا نه خبره یو صورت جوړ کاوه دا غوړي صورت نه جوړ کړ او څه سيزونه جوړ کړیو او ته بوته چې هغه جوړ کړیو نو خپل مشران ورته ویل چې تمکلا ځان مشرموي والسماء ذات البروج په دې مقابل جوړ کړیو والسماء ذات البروج یو النساء ذوات البروج او داغه مقابل کې ځای جوړ کړ همداس مشران او سره ځان شرموي ما هغه فتحت او بلاغت او تاسو ته وګورئ نو دا مکوي نو هغه خپل معنی کړل دینا او پیغمبر علیہ السلام یو ورکوټه صورت ان اعطینا کل کوثر ولګول نو قران کریم کې دې مقابله و هر فصیح بلی شاعر داسې فصیحان بلیغانو چې هغه اشعار ویل قلبي وقصیدلا دا فصاحت بلاغت کې خط بمن کې دلاغه فصاحت او بلاغت نام دا څه کار وکيو او چې دل تبراغله نو وی وخت له بس چا قدرت طاقت چې مقابل کې جوړ اصل ټول په دې باندې اجتماعي فیصله وکړه والله ما هذا قول البشر موږ د قسم په الله باندې دا د انسان طلاق سره نه ده دا د انسان طلاق ده د دې د مقابله نه موږ عاجز یو خپل سکه په بچو کې د دې په بچو کې په اولاد کې په لورګان کې په خود کې دومره شعر او شاعري پیدا شوی او چې هغه ته خلک حیران لبید چې کله هغه ولګیدل نو دا لبید دشمنان یو نور مرګول او ځکه دی نو مرګول
هغه ورته ویل چې وایي خبره خو زه بس یم زه خبره وکړم بیا ځم دا یو خبره ته کوم چې زما کور خواته لاړې یو نیمبتې درته یم نیمبتې نو تا زما کور خواته و دا زړه کې مې ارمان لبید لورګانې کور کې هغه دشمنان قاتلین راغله د لبید کور خوا کې ویل یا بنت لبید ان اباکما ویته ته نیمبتې ولبسته هغه چرانه یا بنت لبید ان اباکما او لبید لورګان یو بل څه ویل چې پلارم وجنه شوی دی قاتلان راغلي دی ویل کله پردا بیت لګيږي قتیل وقاتل اتاکما دو وجنه شی ما قاتلان راغلي ویني سي لورګان راوته قاتلان سره کوي د کور خواته ونیول به چې پردا نیمه کېږي دومره فصاحت او بلاغت او سره د ټول فصاحت او بلاغت نه قران کریم مقابله نشو نو پیغمبر علیہ السلام وی زما معجزه مستمره دایمه د قیامت پورې صدیق چیلنج ورکړي چې د دې په مثل باندې هیڅ څوک جوړول نشي او قیامت پورې وجول نشي قیامت پورې دې کې وجول نشي ځکه نبی رسول الله وی زما امت زما تابعداران برياتي د نبی رسول الله امت دا د ټول امتونو نه وفي قال حدثني يونس بن عبد الله قال اخبرنا قال اخبرني عمرو بن علي حدثه عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال والذي نبي محمد صلى الله عليه وسلم بيده لا يسمع برسالة احد من هذه الامه يهودي ولا نصراني ثم يموت ويمشي ولم يؤمن بالذي ولم يؤمن بالدين الذي أرسلت به جذب عليه الشيما إلا كان من أصحاب النار مگر دا صاحبان ظهور نبی دی حدیث کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ کرے کہ ټول انبیاء علیہ السلام ملت توحید زمان په دین باندې دا منسوخ شوی دی چا ته دعوت رسېدلې دی راځه کني نو هغه سره چې دا نو معذور دی لا يسمع بي احد من هذه الامه دې امت نه چې موجود دي زما په زمانه کې زمانہ بعد را روان دي تر قیامت پورې ټول باندې واجب دي چې زمان طاعت او تابعداري وکړي دا ټول امتونه پکې خو به خاص کر دې دوه ټایپو ذکر شوی چې يهود او نصارا دا تنبیه نبی رسول الله ورته په دې باندې چې يهود نصارا ځان ته کتاب وي دا باندې کتاب ځان ته کتاب چې د دې شاندار چې زمات تابعداري نماز دوا بل لار دې د پات نشته نو سواد پاره چې کتاب نوی نو ترې چې اولاد سره به زمات تابعداري کوي ځان څه وایي چې موږ کتاب نو تورات کې انبیاء باندې ایمان راوړل چې دې زمات تابعداري لازم او واجب ده دې نه ماشوا مشرکی افاطفه مجوس همدارنګ نور له تاثیر واخلا عابدین الکواکب وغیرہ چې څنګه کو سلف تایفیدی هغه په طریقې او نه زموږ تابعداري کې چې یو نصارا د دین خلاف دي دانشي دینه نشي خلاف وفي قال حدثنا يحيى بن يحيى قال اخبرنا حسين عن اخباري بقال بن مداني عن الشعبي قال رايت رجلا في اهل قران من ذلك تعجب فقال يا هذا ان مشي یو خبره پاتې شو هغه دلته په حدیث کې دا يونس بن عبد الاعلى روي قال حدثنا ابن وهب قال واخبرني عمرو روي کې ذکر کوي مدا په واو باندې ذکر کوي دا واو باندې ذکر دا واو روي دي چې یو دقت ته اشاره کوي یو فائدې ته اشاره کوي هغه دا چې دا يونس دیر سمع د حدیث کړی دا د ابن وهب نه دیر احادیث اولی او جملې د هغه حدیث نه دغه حدیث هم دی چې دلته ذکر شوی او دا حدیث چې دلته ذکر شوی دا اولنی حدیث نه دی بلکې دا وروستنی یو حدیث دی نو ابن وهب چې کله روایت ذکر کوي اول نو ابن وهب وایي اخبرني عمرو د خپل شیخ نو چې حدیث دې کوي عمر نو اخبرني واو نروي اخبرني عمرو بكذا نو بیا وی او اخبرني عمرو بكذا تر دې چې اخري احادیث پورې واو دې کوي او کله چې دا یونس دا د ابن وهب نه اولنی حدیث ذکر کوي نو اخبرني واو دې کوي نه بكذا بیا وینا بعد
دا ابن وهب اول حدیث نما سوا نور ذکر کی د عمرنا دی او اخبرني عمرو او ذکر کی او اخبرني عمرو ذکر چې په کوم طریقې باندې دی حدیث اوریدلې نه او مغه طریقې باندې روي ذکر کوي او حدیث کې نو بیا جایز دی او لا اتيان دی ذکر دا ولنه حدیث دی دې لپاره چې دا روي تمام نه عادي څنګه دی اوریدلې اب طریقې باندې ورکړې ذکر کوي نو صرف هغه ته اشاره کوي او اخبرني چې دا اولنه حدیث نه دی چې کوم د عمرنا اوریدلې دی بس دا وسنه حدیث دی وايي ورکړه ورته کې جایز دی او اولان إذا بالقبل منصب النامي نو ایو تو ویل شابي قال ایو رجلا ما ولد اليوم سره من اهل خراسان د اهل خراسان نو خراسان د ایران یو صوبه ده ایران یو صوبه او په دې زمانه کې د ایران دغه صوبه د ازبکستان تاجکستان بلوچستان څخه علاقه افغانستان کې دا ټول په شامل دي دې ټول په خراسان ویل کېږي دا سره د اهل خراسان سأل الشعبية دې سوال په شعبي نه فقال يا عمر وإنا من قبلنا من أهل خراسان يقولون في الرجل بشك أغسو زمن طرف سبيل أهل خراسان أغيوي دا أغسل المطالب إذا أعتق آمده ثم تزوجها چوین د عدالت دیو کرنے کا وکی په کراوي دې مثال دا چې سوشو بدن ته وو په باندې او سره په خپل خپل سوري دا ثواب شته نشته دا د خپل خو به باندې سوشي معنا لره فلا اجر له اس اجر نشته فقال شابي ورو ذکر ته نه ثواب دی اجر ملالي بلا خبره ده فقال الشافعي وحدثني ابو بكر بن ابي موسى عن ابي رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تدركون اجر ولا تجرون من هذه الكتاب يا نبي وذكر النبي صلى الله عليه وسلم قال الذي وتبعه وتقوم له الحج وانظروا حتى الله عليه وسلم من اویږي دې کې نبی اسلام فضیلت د اهل کتاب ذکر کو چې ذکر ایمان په پیغمبر اسلام باندې وو اجر دی یو ایمان پر خپل پیغمبر باندې مخکې د نسنا دویم ایمان پر پیغمبر علیه السلام باندې نو هغه اجر موږ ټول اجر دو ثواب ورته ملایوي فقط دې په وجه ولا یوکات فهو عبد الله عليه وحق سيدي فله اجران دې لپاره نو اجر ملایوي ورجل کان بلا مسله چې هغه لپاره ویل فغزاها فاحسن غذاها جزیا ورکړه د وینځ توخیا څخه دایا ورکړه معنا دا ده چې لا هیڅ څه خوراک یو څه مؤدب او احسن دبا ادب ورته ورکو په طریق ادب ورکو ادب ورته ورکی چې دا کوو دا مکوا چې نبی صلی الله علیه وسلم چې ما شومان او وطن صحابه کرام هغه ته نبی صلی الله علیه وسلم خوا دا څنګه خوراک دا طریقه دا لاړې دا طریقه پیغمبر علیہ السلام دا صحابه ویل دام ادب ورکی فاحسن ادبها ثم اعتقا وتزوجها فله اجران دې لپاره دو اجرونه دي دې کې فضیلت د عبد مملوک اشاره شو چې قائم به حقوق الله تعالی او حقوق سیده او دې کې فضیلت د هغه اشاره شو چې وین د آزاد یو به نه کار ورودي د قدار او فصلت کې نه بلکې دی ورته احسان وکړو احسان د پاسه بل احسان وکړو احسان د پاسه بل احسان وکړو نو ځکه دې د پاره دوه اجر ملایي یو د اجر د ازوالي او بل اجر د نکاح او دې چې موږ ته د وینځ دا چې نکاح وکړي نه کېږي ثم قال الشعبي للخراساني تخص هذا الحديث ذا حديث وهذا بغير شيء زمانا بغیر دی او شی د حضور دنیوي منا ثانه دنیوي اجر موارما بکنی اجر اخرت حسد بغیر شی دا معنا دنیوي اجر د موارما د اخرت اجر کوي دی وسوي دا خبره آسان معلومه شو فقط کان رجل متاقی سره یو سره يرحلو دی برکت کولا مدل کولا فی ما دون هذا رحل کولا کم د دین الى المدینه مدینه منوره کا مدینه منوره ته چې جنو رحلت کولا
د دې نه چې نو آسان حدیث یو خبر د پاره بدلنا دنیا مزر یو انت یو حدیث معلوم کو معنا دا ده دې کې اشاره دې کړه چې دا مدینه منوره د زمانه د نبی اسلام په زمانه د خلفای راشدینو کې هغه نو وستا به صحابه کرام متفرق په بلاد ورسته د فتح لجان د امصارونو به په بلاد خارونو کې خارشو صحابه کرام الته وسیدله د هر بلد خار ولا اکتفا وکړي صحابه کرام کوله د ټول علماو اکتفا وکړي علماو باندې کوله کچا ډېر طلب د علم کې تواصل کوله هغه په علم کې رحلت وکړو ثاني د صحابه کرامو په برکت باندې خلک تکالیفونه د مشکلات نه خلاص شو صحابه کرام ورشو لا افاضه تا وخت ملکونه فتح کېدل وطنونه فتح کېدل دې مشرق او مغرب شمال جنوب جهاد شروع او د کافرانو مقابله کېدل صحابه کرام ورشو او لا صحابه کرام چې لاړ التبه قلب مغینه د مسائل تفوس کوله د نبی اسلام احادیث اوریدل ذکر مختلف علاقو کې مختلف وطنونو کې صحابه کرام او مؤمنین قبول یا یو یا دو یا زیات هغه وجه دا چې دا صحابه کرام ورشيو او دی ول یو له تاسو بل له یو له وسیله بل دی چې دلته کوم صحابه کرام دي خبر کې دا صحابه الله چې دینن سنات بن سلمہ رضی الله تعالی عنہ دا خبر همدارنګه د شهداء صالحین کې کوم کابل خار کې مقبره ده الله تمیم داوی رضی الله عنه خبر دی یو بل صحابي دی همدارنګه د اصحاب هغه خبر دومره دی چې معلومي دي چې صحابه کرام د شي د دې نه ماتوالو دنیا او قانونو کې صحابه کرام خارشو د کومونو فتح کېدل صحابه کرام مقابله کوله څو وسیدل په هغه ملکونو کې امیران گورنران هغه په پاتې شو سبب شیدان څو ژوندیو هغه نو د خلکو مسایلو تاسو دا مسایلو تاسو نو ځکه دا وایي هغه وخت به خلکو څومره تکلیف کوله او صحابه کرام چې خارشو خلک تکلیف نه خلاص خپل وړي مدد کړي او هغه حدیث دې سیدا یو عالم هغه تحریر د سامع کې په شکل د دی باندې چې دا یاد کا نو معنا دا چې دا ورګه تا ته نه ملوي ودارې دا یاد کا در دوران کې خبرې وکاوه متوجي اوسېګا دا یاد کا چې اوس تیار راغلي دا خبرې د سند تم لري نو خبرې نو کې نو بیا په دې نه علاوه چې ته مطالعه د چې ته د احادیث قتل یا د احادیث او د بیا راځي چې اوس د حال نه چې پر اثار او بشریت په جماعت مسلمانۍ بیا به هغه وخت تاسو حال هغه وخت بیا د حالوي معنا دا د ترغیب ورکې دا چلے او بل په دې کې اشاره شو سلف ته چې هغه مزرونه کوله مزرې له ټول ګردان ثابت لري یو حدیث په سندوي مقدې په هغه بدلله دا د الله فضل او کرم احسان علم بیان علماء چې دین ویل شو هغه لګیا د نبی اسلام احادیث او سونو حدیث ورځ هغه بیانې یو حدیث لپاره تاسو ویلي امام بخاری له مولا یو حدیث لپاره یو میاش مدلم وکړه او چې لار هغه حدیث کې روانه ولې واپس یو میاش مدل استاد تیار مړیدا الوا مړی ورشوي ده تاسو خلک درته وایي او تیر خورینا او بیا خبرې کې زه هم دې الوا مړی ته ځاله نه باندې کې چې دې کېږي دغه دې چې څنګه خبرې ده د سبب دوران کې هغه تیار مړی هغه تاسو خپل کې ملاوي درته وایي او بیا چې تیرنه خالق پات وهاله نشي نو ځکه دا وایي یو اخلا یو حدیث مسلې د پاره وخت دې مسلې تدلیل کولا او تاسو دغه دې غیر شي نه ماده حدیث نبی د اسلام بیان کو الله تعالی محفوظ وایي ویل قال حدثنا ابو بكر بن شيبه قال حدثنا عبد الله بن زياد قال حدثنا الربيع بن قال حدثنا سفيان قال حدثنا عبد الله بن معاذ قال حدثنا ابي قال حدثنا جرير بن منصور بن زياد باب رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم وقال لا ياتي هذه الامه تزاد الله ثلاثه وبيان دليل على ان هذه السنه لا تنطق وانه لا تزال غيبه منها صالحين على الانبياء يوم القيامه
اللهم